ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ستا کاڼي او بوټي ټول مونږ ته لالونه دي، وینا پرې توی شوې دا سره لکه ګلونه دي. کلی څوک نیولی شي دا د زمریانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو. د لغمان ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو زموږ د نن شپې خبري ټولګي ته ښه راغلاست. قدرمنو لیدونکو تاسو تر دې مهاله د افغانستان ملي ټلویزیون د بېلابېلو خپرونو لیدونکي وئ. اوس هم پام وکړئ د لغمان ملي ټلویزیون سیمه ییزو خپرونو ته په پیل کې هم خبرونه. زه هدایت الله دانش یم. بسم الله الرحمن الرحیم. له پیښو سره د مبارزې او چمتووالي ملي ادارې لوی رئیس د کابل جلال آباد لوی لارې ته د ښویېدو په حال کې د غره د یوې برخې د وضعیت د ارزونې په موخه سفر وکړ. له پیښو سره د مبارزې او چمتووالي ملي ادارې لوی رئیس ملا نورالدین ترابي په داسې حال کې چې د ننګرهار والي ملا ګل محمد، د لغمان مرستیال والي مفتي محمد یوسف جمالزي، د لغمان ولایت له پیښو سره د مبارزې او چمتووالي رئیس قاري خیر محمد غازي، د ننګرهار ولایت له پیښو سره د مبارزې او چمتووالي رئیس قاری دان محمد حسیني، د اطلاعات او نشراتو رئیس حافظ محمد یوسف حماد، د مین پاکۍ چارو د انسجام او همغږۍ رئیس قاری نورالدین رستم خیل، د اداري انجنیرانو او استوګنې لپاره د آغاخان بنسټ تخنیکي مسؤلینو، د لغمان ولایت د کرغیو ولسوالۍ په دیمکاسي سیمه کې د ښویېدو په حال کې د غره له سیمې څخه لیدنه او ارزونه ترسره کړه. ښاغلي ترابي له مسؤلینو سره په غونډه کې وویل چې موږ زیانمنو کسانو ته د رسېدنې ترڅنګ د وقایوي پروژو پلي کولو ته لومړیتوب ورکړی، ځکه چې دا د خلکو د ځان او مال د ژغورنې تر ټولو اغېزناکه او اقتصادي لاره ده. د یادې سیمې له ارزونې وروسته د یادې ادارې لوی رئیس د ننګرهار والي، د لغمان مرستیال والي او اړوندو مسؤلینو سره د سلا مشورو پر مهال وویل چې د غره دغه برخه د مسافرو ژوند له جدي ګواښ سره مخ کوي او باید د دې برخې د ویجاړولو چارې په بیړني ډول پیل شي. نوموړي مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د لارې د ډیر تګ راتګ له امله باید د غره د ویجاړولو کار په چټک او منظم ډول پر مخ یوړل شي، تر څو د مسافرو لپاره ستونزې رامنځته نه شي. د یادونې وړ ده چې د غره د یادې برخې د ویجاړولو کار به د سې شنبې په ورځ په بشپړ خوندیتوب سره عملاً پیل شي. لغمان کې د تورو شیشو لرونکو موټرونو او غیر قانوني اسلحو او وسایطو د مخنیوي ځانګړی کمپاین ترسره شو. د لغمان ولایت امنیه قمندان مولوي نجیب الله بدخشي د ډایاګ امریت مسؤلینو سربیره د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو ته سپارښتنه کړې ترڅو د لغمان ولایت اړوند لویو لارو کې امنیتي چیک پوینټونه ایجاد او ترتیب کړي او هغه وسایط یا موټرونه چې تورې شیشې ولري پاکې کړي، ترڅو په سیمه کې د مشکوک افرادو او ورانکارو ډلو ټپلو پیژندنه او مخنیوی وشي. د امنیه قمندانۍ د ډایاګ امیر قاری عزیز الله سعید په وینا د لغمان ولایت په عمومي لویو لارو کې چیک پوینټونه ایجاد کړي وو چې په ترڅ کې د 50 موټرو تورې شیشې پاکې کړي او په راتلونکي کې د تورو شیشو او غیر قانوني اسلحو د نه ګرځولو لارښوونه ورته کړې. په دې اړه د لغمان امنیه قمندان مولوي نجیب الله بدخشي ویلي چې یاده چاره د امیر المؤمنین حفظه الله د حکم د تطبیق په موخه پیل کړي، ترڅو په سیمه کې سرتاسري امنیت پلي او د جنایي او نورو ورته پیښو په کلکه مخنیوی وشي. ښاغلي بدخشي همداشان له ټولو هغو کسانو د موټرو د تورو شیشو د سپینولو غوښتنه وکړه چې د بېلابېلو دلایلو په اساس یې تورې کړې وي. نوموړي ویلي چې د اسلامي امارت د مشرتابه د فرمان د تطبیق په موخه به لازم اجراات کیږي او له دې وروسته به هیچا ته دا اجازه نه ورکول کیږي چې د تورو شیشو موټر د لغمان ښار ته داخل کړي. نوموړي همدارا زیاته کړه چې د امیر المؤمنین حفظه الله ټول فرمانونه به پرته له ځنډه په ټولو یو شان تطبیق او عملي کوي او د خلکو په رواني امنیت اغېزه اچونکي سببونه به ټول له منځه وړي. امنیه قمندان له خلکو غوښتي چې د یاد فرمان د تطبیق په برخه کې امنیتي ځواکونو ته ستونزه جوړه نه کړي، بلکې همکاري ورسره وکړي او د عامه ښاري نظم د ساتنې په موخه لازمې کړنې ترسره کړي. لغمان کې 115 کورنیو ته د سبزیجاتو او میوهجاتو د پروسس وسایلو د ویش لړۍ پیل شوه. د لغمان د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست له لوري د مرکز مهترلام اړوند 115 اړمنو کورنیو ته د سبزیجاتو او میوهجاتو د پروسس 10 قلمه وسایل وویشل شول. د یاد ریاست د رئیس مولوي عبدالستار محمد په وینا یا توکي چې هرې کورنۍ ته پکې د جوسر ماشین، دیګي، ګازي ډبې، ګازي نغري، وزن کولو تلې او نور اړوند توکي پکې شامل وو اړمنو کورنیو ته ورکړي دي. دا د نانلوس موسسې د خوا نه وو د لغمان تقریبا د دغې قریاګانو دپاره چې 100
او 15 مستفیدینو پکې چې یو د سیصدې کلي هرمل میدانۍ بدیولاباد او بسرام دا هغه ښځې وي چې هغه غریبانانې وي کونډې وي بې بضاعته وي او هغه څوک وي چې هغه هېڅ د ګټې وټې څوک نه و نو دغه د پروسس 10 قلمه سامان ورته توزیع شو زراعتي محصولات پروسس کې مربات جوړه کی اچار ته جوړ یو جوسر ماشین دی ګیس ډبه ده پکې او په دې کې تله د ترازو دغه وغیره سامان دي. په ورته وخت کې د مرستندویه مؤسسې استازي شفیق الله روغمل وویل چې یا د مرسته اخیستونکو ته د اړوند توکو په مرسته د سبزیجاتو او میوهجاتو د پروسس 3 ورځنی سیمینار هم ورکړی دی. و بخش اول ما در همون ترینینگی بود که در بخش پروسس مواد غذایی به مدت 3 روز تدبیر شد و بعدا ترینینگ 3 روزه در بخش مارکت لینکیج به این مستفیدین تدبیر شد و بخش سوم از توزیع پروسس مواد غذایی و تولکیتی که از طرف دفتر مد نظر گرفته شده بود امروز به 175 مستفیدین در ولایت لغمان پروسش آغاز شد که اینا به اساس معیارهای مشخصی که در خود پروپوزال و هماهنگی ریاست زراعت اینا انتخاب شدن. کاملا 175 مستفیدین ما همشون زنها هستند. بل ورته د مرسته اخیستونکو له ډلې عبدالغني او غلام سخي له مسؤلینو مننه وکړه چې دوی ته د ځینو خوراکي توکو د پروسس په برخه کې د کاروبار پیلولو زمینه برابره کړه. دا مننه کوم چې موږ ته دغه پروسه برابره کړه او د غریبو خلکو سره کومک وکړو مرسته وکړه او د دې لپاره چې موږ د خپل بچو ته په باندې رزق پیدا کړو رزق وګټو چې موږ سره نورم مرسته وکړي او دا پروسه نورم پراخه کړي. ډیره مننه کوم چې د غریبو بې ذاتو خلکو سره کومک وکړو دا چې دی په خپل پخو دري موږ ډیره ته مننه کوو او آینده هم د الله زیاتو همکاریو په هیله یو ځکه دا خلک غریب خلک دي او هیله کوو چې کوم مواد چې دې ته برابرېږي هغه سره هم سره کومک وکړي نو بیا مننه کوو چې زمونږ ولس سره او غریب ولس سره کومکونه وکړي. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې د یاد ریاست له لوري 250 کورنیو ته د شیدو د پروسس اړوند وسایل هم ورکړل شوي وو. لغمان کې د نرخونو وزنونو او تاریخ تیرو خوراکي توکو د کنټرول کمیسیون نظارتي بهیر ترسره شو. د لغمان ولایت د صنعت او سوداګرۍ ریاست په مشرۍ د نرخونو کنټرول د احتکار مخنیوي د وزنونو دقیق تنظیم او د تاریخ تیرو او بې کیفیته خوراکي توکو د کنټرول لپاره ګډ کمیسیون یو ځل بیا په مهترلام ښار کې له مختلفو سوداګریزو مرکزونو لیدنه وکړه. یاد کمیسیون چې مشري د صنعت او سوداګرۍ رئیس مولوي سلامت خان بلال کوله د خوراکي توکو هټیو هوټلونو تازه وچو میوو سبزیو درملتونونو قصابانو او نانوایانو دکانونه له نږدې وکتل. د لیدنې پر مهال هټیوالو ته سپارښتنه وشوه چې په خپلو معاملو کې له انصاف کار واخلي نرخونه د ټاکلي لیست مطابق تنظیم کړي کم وزني دې نه کوي او له احتکار څخه دې جدي ډډه وکړي. همداراز یادونه وشوه چې تازه میوې او سبزي چې په پلاستیکونو کې خرڅېږي باید لږ تر لږه 1 کیلو یا یو من وزن ولري. همداراز قصابان او د ژوندي چرګانو پلورونکو ته وویل شول چې دوی باید خپل مالونه د کیلو په اساس وپلوري. هغه کسان چې له ټاکلي نرخ لیک څخه سرغړونه کوي یا تاریخ تیر توکي پلوري ورسره به د اسلامي امارت د اصولو مطابق قانوني چلند وشي. د لغمان ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو دا زموږ د نن شپې خبرونه تر بیا ښې چارې